ملګرو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وئ. دا دی د پښتو کلیک چینل څخه تاسو ته له یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. په دې ویډیو کې به تاسو ته د غټې ویډیو د حجم کمول یا د سایز کمول درته وښایم بغیر له دې چې د ویډیو په کیفیت کې تغیر راشي. نو ویډیو تر اخر را سره وګورئ. مخکې له دې چې طریقې ته راشو که چېرته مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل در سره سبسکرایب کړئ او د هغې تر څنګ د زنګ بټنه هم فعاله کړئ. د دې لپاره چې تاسو د یوې غټې ویډیو حجم راکم کړئ د ویډیو کمپریسر په نوم اپلیکشن ته اړتیا ده چې تاسو کولی شئ دا اپلیکشن له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ. د دې اپلیکشن لینک د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې هم موجود دی. اپلیکشن به په خپل موبایل کې د نصب او انسټال څخه وروسته راخلاص کړئ. کله مو چې اپلیکشن راخلاص کړ ملګرو په دې ځای کې به تاسو یوه ویډیو انتخاب کړئ. کولی شئ عکس هم دلته کمپریس کړئ یا حجم راکم کړئ. د کوم تصویر حجم چې زیات وي هغه هم د اپلیکشن په واسطه راکمولی شئ. نو موږ اوس غواړو د ویډیو حجم راکم کړو. دلته به زه یو ویډیو انتخاب کړم 25 MB حجم لري. نو لومړي اپشن باندې به کلیک وکړم ځکه چې دا ویډیو موږ کمپریس کوو یا حجم راکموو. په لومړي اپشن باندې به کلیک وکړم. هغه تیار سایزونه چې دلته ورته انتخاب شوي دي کولی شئ له دې هم یو انتخاب کړئ. دا انتخابولی شئ چې په دې کې د ویډیو حجم 23 MB ته راټیټېږي او کیفیت یې 95% ساتل کېږي. او که چېرته غواړئ په خپله باندې کوم سایز ورته انتخاب کړئ نو په کاسټوم باندې به کلیک وکړئ. دلته به ملګرو دغه دوه اپشنې به لږ سره سمې کړئ. دغه د ویډیو پخوانی حجم دی دغه د ویډیو پخوانی حجم دی او دا یې اوسنی حجم دی. کولی شئ چې د ویډیو حجم 9 MB ته هم راټیټ کړئ. له دې هم ټیټولی شئ که چېرته دغه خو د ویډیو کیفیت به لږ ورسره خراب شي. نو که چېرې غواړئ د ویډیو کیفیت خراب نه شي نو دا به 80% کې پرېږدئ. نو ویډیو به کمپریس ویډیو باندې به کلیک وکړئ. ستاسې د ویډیو کیفیت به 9 MB ته راټیټ شي ملګرو. نو دا چې کله 100% ته ورسېږي ستاسې ویډیو به کمپلیټ شي. دا د ملګرو ویډیو د کمپلیټ کېدلو په حال کې ده. نو ویډیو به کمپلیټ شي او د ویډیو حجم به 9 MB ته راټیټ شي 25 MB. نو تاسو کولی شئ ما ځکه غټه ویډیو ورته انتخاب نه کړه چې هغه به زیات وخت ونیسي کولی شئ ډېرې غټې. نو ملګرو دا وه زموږ نننۍ ویډیو. خدای دې وکړي چې څه مو ترې زده شوي وي. تر بلې ویډیو پورې مې لوی الله ته سپارم.